الرجيم من همزه ونفخه ونفثه وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. محترم مسلمانانو نارینه او زنانه اوریدونکو، انسان ته الله رب العالمین درې عالمونه ورکړي دي. یو عالم الارواح، هغه عالم چې موږ او تاسو لا نو پیدا، او الله رب العالمین زمونږ او تاسو روحونه پیدا کړل. قرآن کریم کې یو آیات کې دې ته اشاره هم شوې ده، وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَيْهِمْ. الله رب العالمین آدم علیہ السلام پیدا داغه چې تر قیامت پورې څومره نسل او بچی راځي دا ټول د ذرې په شکل او د ذرې په اندازه پیدا شو. آدم علیه السلام چې وکتل بعضی بچی خیسته و، بعضی بدرنګ و، بعضی مالدار او بعضی غریبانانو، څه د روح صحت والا و، څه ناجوړ او څه خوشحال او څه خفه و. ویل یا الله الله سویتهم، الله زما دا بچی به ټول یو شانتی پیدا کړی وي، ټول به مالدار وي، دا غریب پکې ولی پیدا شي، ټول به روغ وي، ناجوړ او بیماران به پکې نه وي، دا ټول زما بچی دي ټول خوشاله وي، خفګانونه مصیبتونو والا دې پکې نه وي. الله رب العالمین ورته فرمایل اے آدم علیه السلام، ما انسانانو کې فرق پیدا کړ، د یو مور او پلار بچیو شانتی مالدار نه، د یو مور او پلار بچیو شانتی خوشاله نه، د یو کلی اوسیدونکي خلک یو خوشاله بل کره جنازه پرته ده، یو گلی ده یو کوڅه ده، یو کور کې واده ده بل کې مریض پروت ده. الله رب العالمین ته فرمایل آدم دا د دې لپاره لاشکر چې زما شکر ادا شي، کدا ټول مالدار وي الحمدلله بچا ویلي، غریبی بچا نه پیژندلې، دا ټول خوشاله وي غم خفغان بچا نه پیژند، او کټول غریبانان وي بیا به شکر چا وست، کدا ټول خفاو نه جوړ وي بیا بچا شکر وست. د دې د وجه نه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي
لا تنظروا الى من فوقكم که غواړي چې ته د الله شاکر جوړ شي شکر گزار بر انسانانو ته مګوره لاندې خلکو ته وګوره د دنیا په لحاظ د پیسو د صحت په لحاظ باندې بره مګوره لاندې ګوره که انسان د دنیا په لحاظ بره ګوري ناشکر بشي الله به تخفش کورشته دی او د چا خسته کورته ګوري بیا ناشکر کیږي گاڑی او موټر وسره دی د بل انسان قیمتي گاڑی ولې د ناشکر کیږي د گاڑی مالک هغه چاته وګوره چې په لار کې پیاده رواني الله رب العالمین تعالی رکشا او موټر سایکل درکړي دي داسې انسانان شته چې تعالی کوي درکې او هغه سره سنشته چې وایي ستا صحت ته ناجوړه خلک وګوره تا کې څومره بیماری دي خو په اسپیټال کې پراته مریضان په کټونو په بیٹ باندې پراته مریضان وګوره هغه مریضان چې عمرې نه جوړ دي الله رب العالمین تعالی اولاد نه درکړي اولاد نشته صحت خو دې روغ دي داسې انسانان شته دی وای چې بچی مې دې نه وي خو چې صحت مې روغ وي بچی مې دې نه وي په بچو سکم دولت نه مړ شو رزق نشته دی داسې انسانان شته دی چې هغه د نور خلکو ارمان کوي الله رب العالمین انسانانو کې فرق پیدا کړ عالم الارواح الله رب العالمین زمنګ نه یو وعده واغسته الستو بربکم زستاسو رب یم کنه زمن روحونو د الله سره وعده وکړه بلا یا الله ته زمونږ رب موږ نه وعده یې رشو موږ ته پته نشته چې زمونږ روحونو څه ویلي دي الله رب العالمین رسولان پیغمبران راولېږل کتابونه راولېږل چې وعده را یاد شي دویم عالم الدنیا مونږ دنیا ترالو په یو خاص انداز باندې سړی او زنانه ملاو زمونږ مور او پلار په هغه ذریعه باندې الله رب العالمین مونږ پیدا الله رب العالمین لکه څرنګه چې آدم علیه السلام د خټې او خاورې نه پیدا کړ داسې کولی شو چې موږ هم د هغې نه پیدا کولی خو بیا به انسان په انسان رحم نه کولی بیا به رشته نه وه بیا به صلې رحمي نه وه بیا به پلار او زوی چا نه پیژنده د مور په رحم کې اته نه لس میاشت دا غینه پس موږ دنیا ته راغلو د دنیا ژوند تقسیم دریم عالم په موږ باندې عالم الاخره د اخرت دنیا شو د اخرت پړاو د اخرت دنیا دا د قبر نه شروع شي دا په مرګ شروع شي القبر
أول منزل من منازل الآخرة عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ مقبره کې ولاړو جړلې دومره و جړل چوخ کوئی ګیره لمده کړه چاوته ویل تذکر بالنار والجنه د جنت د اور خبرې د تکیږي دومره نه جاړي دا د خاورو ډېرې دا خاورې چې ویني جړا درځي وای او سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خاورې مې زکه جړای دا ډېری مې زکه جړای چې ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اوریدلی هغه فرمایل القبر اول منزل من منازل الاخره قبر د اخرت د پوړیونه اوله پوړی ده د اخرت د منزلونو اول منزل ده سادهګان من به وقفه په قبرونو لیکو آخري آرامګاه اول منزل آخری آرامگاہ جنت تے او د چا د جنت پتہ لگی او خبر پہ جوڑ خلاف سنت خلاف شریعت خبر پہ جوڑ کر خواکی پہ دمر بوٹی وکرل لکه یو پارک تی جوڑ دے خبری دمر اوچت تے لکه دو منزل عمارت کانی او سنگی مرمر پہ لگی دلی دی او فلان کے خان د فلان کی زوی آخری آرامگاہ جنت تے نو دریم عالم دا پا موت دا پا مرگ شروش دا دو عالمون تیرش دریم عالم دا را روان دے دا هغه مرګ هغه ملما چې دا به وخت راځي مرګ هغه ملما چې دا تپوس نه کوي مرګ هغه ملما چې د چا دروازه نه ټکوي مرګ هغه ملما چې د چا د بچو جړا ته نه ګوري مرگ هغه ملما چې د چا په ځوانۍ رحم ناراضي الموت یأتی بغتة مرگ ناببره مرگ ناساپه والقبر صندوق العمل قبر زما استاد عمل بکس صندوق دے کلاو بشي عالم الاخره زما او ستا من اوریدون کی او حاضرین د چا عالم الاخرت ته کېدې شي ماښام روان شي د چا سبا د چا به کال وي د چا به لس کاله پاتې وجاءت سکرة الموت بالحق انسان چې وفات کیږي الله فرمای وجاءت سکرة الموت بالحق د مرګ سکرات راغلل د مرګ سختۍ راغلي د مرګ تکلیفونه راغلل ذلك ما كنت منه تحيد اے انسان دا هغه مرګ دی چې ته تختیدلی جهاد ته نظم ولی مړ بشم سفر نکوم مړ بشم معمولی در راغه ومې رسوي ولی مړ نشم والتفت الساق بالساق الى ربك يومئذ المساق دوان اخبي ولا جختك وقيل من راق
आवाज وشي دمګره راولي سبق ته وای الى ربك يومئذ المساق دے الله تروان دے دا په ډاکټرانو نه راځيږي دا په دمګرو او دمونو نه راځيږي وجاءت سكرة الموت مرگ پخپل یو حیبت مرگ پخپل یو قیامت کفا بالموت واعظا مرگ یو تقریر دے جنازه یو تقریر دے د مړي اعلان یو تقریر دے قبرستان لیدل یو تقریر دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اکثروا ذکر هذه اللذات اے امته خوشحالی چی ډیرش اخترونه دي میلی دي خادی دي ودونه دي کاروبار دي زړه غافلش زړه مړشي زړه د الله نه واوړي طول عمر خوشحالی اکثروا ذکر هذه اللذات آغا شے دیر رایات کئی چی دا خوندونا دا مزید لمات کی دا بدل بی خوند کی مرگ رایات کئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی استأذنت ربی فی ان ازور قبر امی وان استغفر لها ما الله تعالی یا الله اجازت غواړم زما مور زه د شپږو یا د 7 کالو په عمر مور مې وفات شوه مور مې د دنیا نه د کفر د شرک په حالت کې لاړه زما مور اور ته لاړه د رسول الله علیه السلام والدین دا دا اللہ قضا و دی که دا اللہ راز و حکمتونه و مور و پلار دوان جہنمیان یو صحابی تپوس کئی این ابی پلار بمی چرتئی رسول اللہ علیہ السلام ورتوی فی النار ستا پلار اور کے دے خپش ورتوی ان ابی و اباک فی النار زمان او ستا لار دوانه اور کی دی صحابہ کرام رسول اللہ علیہ السلام سردی حج ترالل فلارکے رسول اللہ علیہ السلام صحابہ کرام دزان سر روان رسول اللہ علیہ السلام یو قبر تکیناس فبکا وابکا الناس من حوله فجڑاش چابیر خلق زان سر وجڑول صحابہ کرام ورت فرمائی اے دا اللہ رسول علیہ السلام ولی جاڑے ویدامی دا مور قبر زما دا والدی قبر ما اللہ نے اجازت غفت نبی او کار دا اللہ دا حکم دا اجازت نہ بغیر نشکولے مأموری امتی آزاد شه امتی نن لگیا دے پخبل خوخ آزادانہ کارو نکی رسول اللہ علیہ السلام چی دا مور قبر لزی اللہ نے اجازت غاڑی شریعت تا گوری دا اللہ حکم تا گوری اللہ را اجازت راکا چلال شا دا مور دا قبر زیارتو کا قبر تلال شا بیامی اجازت غفت یا اللہ مور دا بار بخنا بارم استغفار ولویم یا اللہ تا سوال کم تیو بخا اللہ من اکرم چنا دا مور قبر تلال شا
وجاړه زړه به دې خفای خدا مشرکه ده د دې دپاره استغفار ویل حرام دي مه غواړه صحابه کرامو ته فرمایي الا فزور القبور زئ دې قبرونو ته قبرونو باندې کله لږ چکر وهئ فإنها تذكركم الآخرة فتاسو ته آخرت در په یاد دا زړونه کاڼي سخت په جومات کې ناس تنګ تلاوت مزه نه کوي درس اثر نه کوي بیان زړه ته نه کوزیږي ولی ثم قست قلوبكم فهي كالحجارة او اشد قسوة زړونه کاڼي دي کاڼي کې خدي کاڼو کې غرونو کې اوبه رواني ستا زړه د کاڼي نه بدتر دی اوښ کتې نه ځي الا فزور القبور زي قبرونو الله اکبر زو منګ د قبرونو مزاراتو چکرې وهو خدا چار آیات کړل چې دا زما منزل دی دا زما پړاو دی من خوځو د فلانکی قبر فلانکی مزار فلانکی بابا فلانکی بابا فلانکی ولی تصویرانو لزو مزارات ندینن د آخرت د یادېدلو ځایونه پاتې نه دي مزارات د شرک فکرانې دي نن مزارات ګمبدې زیارتونه د زنا اډې جوړې شوې من یادوي وایي داسې خلک دي چې ګستاخان اولیاء دي اولیاء نه مني الله اکبر اولیاء څوک نه مني چې څوک په مزاراتو کې د زنا اډې کولاوي آیا دا ګستاخان اولیاء نه دي کومو مزاراتو کې چې پردۍ زنانه او پردي هلکان د فحشا په نیت راځي دا د اولیاءو بې حرمتي نه ده په مزاراتو کې تصویران ویستلی کېږي دا د مزاراتو بې حرمتي نه ده مزارات د چرس اډه جوړه ده مزارات د منشیاتو اډه جوړه ده مزارات د منګي د رباب ستار غزلو ګانو بجانو ټپو اډه جوړه ده نن به زیارت او قبر تا ته څه مرګرا په یاد خو عام قبرونو لځئ الا فزور القبور دا قبرونو چکر لږ ووهئ په دې نیت کله روان شم چې دا خپل کور وګورم هارون الرشید عباسی خلیفه دی ناجوړش طبیب داغه واړه بول تش بول واغستل د ټیسټ لپاره داغه ډاکټر سره طبیب سره ډېر ټیسټونه ویل دی بوتل کې چې د چا بول دی دته وایا چې وصیت وکړي دته وایا چې د مرګ لپاره تیاری وکړي دی بولو کې ټیسټ کې معلومیږي چې دی بولو کې طاقت ختم دی وای دا خو د هارون الرشید بول دی بس وای وخت کم دی خلکو خبر ناجوړو نیک انسانو دی ورته وای ما وچرته خخوي وای قبر کې ما خپل قبر ته بوزي
زه د خپل قبر ګورم کله چې لاړ د ده دپاره جوړ شوی قبر ویکت په جړاش او ویل ما اغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه مالونه لاړل بادشاهي پاتې اوله شپه دلته راله یا من لا يزول ملكه ارحم من قد زال ملكه ای هغه ذاته چې ستا حکومت نه ختمیږي په هغه چا رحم وکړه چې نن حکومت لاړ او ختم شي سلیمان ابن عبد الملک رحمه الله د یو عالم ابو حازم رحمه الله نه تپوس کوي وی شیخ صاحب مالنا نکره الموت من دا مرگ ولی بدگنو مونږ تختو د مرگ بیان اوریده هم مزه نه راکوي په هسپتال کې د مرگ واټ نه سړی یریږي مونږ خو د مرگ نه دومره ویریږو دومره بد شي چې د مړي نه پاتې کفن جومات ته لیږو مونږ خو د مرگ نه دومره نفرت او کرکه ده چې د مړي بیزار او پاتې جامې څوک نه استعمالوي ما لنا نکره الموت دا مرگ ولی بد ګڼو صحابه رضی الله عنهم وفات کېدل خوشاله به بلال رضی الله عنه وفات کیږي جاړي بیا خاندي بیبي ورته وایي ولې جاړي ولې خاندي جړا په دې چې زما سره څه شته نه عمل کم دی او د الله مخې ته روان خو خوشحاله په دې یم غدا القي محمدا وصحبه سبا به انشاء الله چې مړ شم د محمد رسول الله او صحابه سره به ملاو شم من مرګ بد ګڼو ابو حازم ورته ویل انکم عمرتم الدنيا وخربتم اخراكم مرګ خو ځکه بد ګڼئ مونږ مرګ ځکه بد ګڼو دنیا مو آباده ده وخربتم اخراكم زمن آخرت کندر ده زمن د دنیا کور چونه ده رنگ ده خو زمن د آخرت قبر بی چونی او بی رنگ پاته زمن د دنیا کور کی بجلی او رڼا شته خو زمن د آخرت او د قبر په کور کې د رڼا بندوبست مو نه دی کړی زمن د دنیا په کور کې مونږ ټول سهولتونه برابر کړل خو د قبر سهولت نشته کله چې یو انسان د آباد نه روان شي شاړو ته دشتو ته بیابانونو ته بوځي د بنګلې نه راوباسي او په یو خیمه کې ورننه باسي زړه به وچوي زمونږ د مرګ سره نفرت ځکه دی چې مونږ ته پته ده آباده دنیا پاتې او په کندر په وران ویجاړ د تیارو په کور ور روان یو مونږ به مرګ څه وغواړو سلیمان
ابن عبد الملك رحمه الله ورتوي كيف حالنا عند الله زمن بس حالتي دا الله بنس سنگ بيو حالت بمسي أغورتوي أعرض نفسك على كتاب الله زان په قرآن کې وګوره نو دی ورته وایي اين اجده زما قرآن کې ځان چرته ګورم زما ستا څه حال دی قرآن کې ځان وګوره چرته وګورم ما ته بس پته لګي هغه ورته وایي فی قوله تعالی إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم نیکان خلق داب نعمتونو خوشالیو تلانشي وإن الفجار گناهگار لفي جحيم جهنم تور تباهیو تلانشي د آخرت پته دلته ملتلي ته دیندار او نعمتونو ته رواني که زه ګناهګارم جهنم ته رواني سليمان ابن عبد الملك هغه ورته وایي فأين رحمة الله دا د الله رحمت بچرتي د الله رحمت چا سره دی چا ترس دا رحمان ذات دا رحیم ذات دا برحم نکي ولی نکي فچای کئی فإن رحمت الله قریب من المحسنین دا اللہ رحمت صرف نیکمل تملاوی بدمل فساق کافران دا اللہ دشمنان دا اللہ دا رحم نجدا دی احسان نیکملی دینداری داسمون احسان ان تعبد الله كأنك تراه داسی بندگی دا اللہ کولک اللہ تچگوری که اللہ نوینی فإنه یراک اللہ در تگوری دا یومون سم کا اللہ در باند رحم کئی سليمان ابن عبد الملك رحمه الله ورتوي فكيف عرضنا على الله دا الله مخې ته به موږ څنګه ورځو دا الله مخې ته چې ور روان یو زمون به څه حالت هلته الله دې موږ به ورځو وجاء ربك الله برأش وعرضوا على ربك انسانان بدا الله مخی ته ورزي من بسنګ ورزو هغه ورته وي اما المحسن نیکمل انسان چې الله ته ور رواني داسې به خوشاله فكالغائب لك يوم مسافر چې کلونو مسافری کړی دا ګټه وټه خپېسې ګټلې دي سامانونه ورسره بیکونه ډک سامان پیسې کلونه بعد کور ته را روان دی او مخې ته خپلوان بچي پلار مور کلیوال ټول وروځي دی به څومره خوشحاله یو خپلوان به څومره خوشحاله نیکمل انسان چې الله ته ورځي داسې به خوشحاله لکه مسافر چې خپلو بچو او کور ته روان او هر چې موسی ګناهګار دی بدعمل انسان مجرم انسان دا الله رب العالمین دشمن
الآبق هغه غلام چې وتښتي د مالک نه لاړ شي مالک ورپسې لاړ شي او راوینیسي خلکو نیولی او واپس راولي یو جیلي چې د جیله وتښتي او بیا یې ونیسي او جیل ته را روان کړی څومره به خفی ګناهګار چې الله ته ور رواني دغه شان خفا پریشانه غمزده به رواني مرگ را یاد کې مرگ زمونږ مور عائشہ رضی اللہ عنہا فرمائی لا اکرہ شدت الموت لأحد بعد رسول اللہ زبدا ونویم چه چا مرگ او زنکدن سختی زبدا ونویم چه دا بدمل ده مخکې به مې ویل چې د چا زنکدن به وګدو ما به ویل ګناهګار به د چا سا به نه وته ما به ویل بدعمله به خو نه د رسول الله علیه السلام زنکدن مې وولید رسول الله علیه السلام نه روح وته بین حاقنتي وذاقنتي رسول الله علیه السلام سر مبارک زما د سینې او د زنې ترمنځ دومره تکلیف اوبې مخې ته پرتې خولې به پرې راتلې اوبو کې به لاس کده که او په تندي او مخ مبارک به راخ او ویل الا ان للموت سکرات ای امته مرگ د ځان سره تکلیفونه لري لاس داسې نیولی اللهم الرفیق الاعلى یا الله ملائکو ته مې ورسوه لاس مړاوی شو ساتله ما چې د رسول الله علیه السلام د مرګ کومه سختي لیدلې ده نو نور به زه دا ونه ویم چې د چا زنکدن سختي دا به بدرولې امام قرطبی رحمت الله علیه فرمایي ابراهیم علیه السلام چې کله وفات شو الله رب العالمین تی تپوس کوي یا خلیلی کیف وجدت الموت زما خلیله زما دوسته مرگ دې څنګه ولید د الله دومره دوست سلويخ 50 ورځې الله په اور کې سالم روغ جوړ وساتي خو مرگ نه نشي بچ کېدی مرگ څنګه هغه ورته وایي کشفود یا الله مرگ داسیو په ما داسې راغی لکه ګرمه وسپنه بالکل د اور وسپنه سره ګرمه وسپنه چې په لمده وړۍ باندې راکاږي او تار تار یې وشلی زما دا بدن چې کله زما وفات زما روح وته دا بدن مې ټول رګونه شلیدل موسی علیہ السلام ته الله رب العالمین فرمای یا موسی کیف وجدت الموت موسی مرګ څنګه د مرګ څه حالت هغه ورته وی یا الله زما په مرګ کې حالت دا وجدت نفسي كالعصفور الحي زدا سوم لکه ژوندی مرغۍ او چنچڼه او ژوندی چاره واخسته او د دینو یا په تبخي باندې ور واچوله
ګرمه تبۍ باندې واچول او نه الوتلی شوه چې بچ وې داسې زه په ګرمه تبۍ اوړېدم راوړېدم او زما نه ساه لاړه زما او ستا به څه حال من سره به څه کېږي چا سره ګارنټي ده چې زه به بچ شم موږ ځوانان هم دفن کړي دي الله اکبر عبدالله ابن عمر ابن العاص فرمایي پلار به مې یو خبره کوله ویل انی لاعجب من الرجل ما له تعجب راځي د هغه سړي نه مرګ به راځي ومعه عقله ولسانه عقل روح جبه شته د مرګ د منظر دی بیان کی زنکدن والا ولی نه بیانوي دی چې کله وفات کېده زمونږ د پلار دا خبره به بار بار کوله چې زه تعجب کوم چې د چا زنکدنې دی دا زنکدن ولې نه بیانوي چې په ده څه تېرېږي په ده باندې څه روان دي وی کله چې وفات وی ما ورته ویل یا ابت پلاره تا خو به ویل چې زنکدن والا ولې نه وایي ته ووایه ستا څه حال دی عمر ابن العاص صحابي دی رضی الله عنه هغه فرمایي یا بني الموت اعظم من ان يوسف مرگ دومره هیبتناک دی نه بیانېږي د مرگ کم طرف به بیان کی خو زما حالت دا دی زما په اوږه باندې دومره درنواله دی لکه د رضوا غر چې مې چا ایښی زما دا زړه او روح دومره تنګ دی لکه د ستنې په سوري کې چې رانه وباسي زما په سینه او زړه کې داسې اور بل دی لکه د ازغو څانګه چې مې څوک بدن کې راکاږي رګونه مې شلی وكأن السماء أطبقت على الأرض وأنا بينهما وما دومره سخته ده لکه اسمان په ځمکه راغی او زه په منځ کې ګیر شم اکثروا ذکر هاذه اللذات کله قبر ته لاړ داسې وخت کې لاړ شه چې زنانه نه شو مخبریم د فتنو نه ډک شو نو قبر ته ودرېږه کېنه اوسه دا داسې خلک دي که ترې راپاڅېدلې بیا در پسې غیبت نه کوي هغه خلکو سره هم لږ کښېنه بد در پسې نه وایي مرګ رایاد ناڅاپه راځي ډېر ناڅاپه راځي زمونږ په دې حالت کې مرګ شي زمونږ سره څه تیار مونږ څه کړي دي مقصد دا و عزتمند خوشحالۍ الله راولي هغې الحمدلله د خوشحالیو نه پس خبر تیارې مرګ یاد کا یو اثر کې راځي چې انسان د ورځې یو ځلې صرف یو ځلې مرګ را یاد کا مرګ ګناه به دې ونشي د مرګ سختۍ د قبر اوله شپه سخته غسل سخت کفن تاویدل هر یو پړاو سخت خو د هغې نه مخکې اعمال څه وخت جومات ته ورکوه هغه اعمال چې اسان دي دا په ځان لازم که چې 5 وخته مونځ به د جمع سره که مرګ په هر حالت کې راغی بالمازه به نه ځم
دا پزان لازم کا چی گاڑی کی گانی بجانی بناورم کہ ایکسیڈنٹ وش نو مرگ بدی تو گناہ نہ بچی اللہ اکبر داسی مڑی داسی زخمیان دا گاڑو نہ منگرا اویستل چی ایکسیڈنٹ شاید اماغا میوزک گانی بجانی لگیا دی او دنا ساوتلی دا منگ داسی مڑی دا کوٹون را اویستل چی مخامخ پا دیوال سکرین